لومړی میرمن بیبی ګل په یک تلویزیون کې په کاکتوس خبرونه کې میلمنه وه. په خبرونه کې د بیبی ګل نه ډېرې جالبې پوښتنې وشوې چې بیبی ګل هم ډېر ساده او جالب ځوابونه ورکړل چې تاسو سره به یې شریک کړو. خو د مطلب د شروع کېدو نه مخکې زموږ ویډیو لایک کړئ او سحر میډیا چینل سبسکرایب کړئ. د کاکتوس خبرونې کوربه د بیبی ګل نه پوښتنه وکړه چې ستاسو د واده نه مخکې لومړی چا غوښتل چې اړیکه ټینګه کړي. بیبی ګل په خندا کې جواب ورکړ چې لومړی رئیس یې غوښتل. بیا ورنه پوښتنه وشوه چې تاسو مشره یاست که رئیس جمهور؟ بیبی ګل وویل زه مشره یم او رئیس صاحب ته پکار دی چې زما عزت وکړي. آخره کې ورنه مهمه پوښتنه دا وشوه چې آیا تاسو مسلمان یاست؟ نو د دې پوښتنې په جواب کې لومړی میرمنې عجیب جواب ورکړ او هغې وویل چې زه په یو عیسوي کورنۍ کې پیدا شوی یم او واده مې د یو مسلمان افغان سره کړی. نو زه قرآن شریف هم وایم، خدای نه دعا هم غواړم، ځکه چې د ټولې دنیا خدای یو دی. او آخره کې یې وویل چې زه هم مسلمانه او عیسوی یم.